ولس مشر غنی وای جمهوریت یو پراخ نظام د 4 تر خپل چترلاندی ځای ولې شي نن ولسمشر غنی لمړي مرسیال امر الله صالح دویم مرسیال سرور دانش او یو شمیر نور ولور پړو دولتي چارواکو د کابل په لید کې په یوه جماعت کې دا شورا په مراسمو کې غډون کړی وو ولسمشر غنی دغو مراسمو ته په وینا کې ویل جمهوریت د افغانستان د ټولو وګړو نظام دی او په خبره ی هغه وخت تیر دی چې یو اقالیت به پر هرڅه واکمنی کولا نو مولوی زیاته کړي جمهوریت یو پراخ نظام دی چې هرڅو تر خپل چترلاندی ځای ولې شي ولسمشر د خپل و خبر پر دوام سرګند کړي چې لسولي باید هیڅ کوم ومنيږي ځکه دا سولې معنی سیاسی ماموله نه ده بلکې سولې د ټولو افغانانو هغه غوښتنه ده چې واړیدو تر خپل ځای پاتوري شي او په امن فضا کې خپل ژوند ته دوام ورکړي سرور دانش واي تر راتونکو سوروځو پوری بین الافغانی مذاکرات پیل کی د ولسمشر دویم راتل سرور دانش نن په کابل کې د شورا ورزیدن منځنی په مراسمو کې ویلي چې افغان دولت په خپل ټول توان د وی با عزت او سرتاسری سولي د راتلو لپاره کار کوي او په دې برخه کې یو ټیلی ګامونه اوچت کړي دي دانش ویلي په دې برخه کې خپلګد ملي مصالحه شورا تشکیل او جوړول دي چې پروند د ولسمشر دیو فرمان پر اساس اعلان شوه نو ویلي چې مخ ټول د لوی ګامو پر مخته غوښتنې کو او طالبانو هم غواړو چې پرکتنی دول د کراتو میسر شي او خبر پیل کړي دانی شوېلي د دا افغانان خلک به تر راتلونکو 100 ورځې پوري د افغان دولت او طالبانو ترمنځ د مستقیمو خبرو د پیلیدو شاهدان وي د ننګرهار په شيرزادو کې درې درې ش طالبانو تمره جوړلا وختي ده د ننګرهار چارواکي وایي چې دغه ولایت په شيرزادو ولسوالی کې د عملیاتو پرمحل د طالبانو د سریختي درې درې غړو تمره جوړلا وختي ده دا نن غرهار د والي وایند ته ولا خو غنی وای چې د عملیات 13 ورځې د شیرزاد اولسوالي د شیر لال خيلو په دوه بندي سیمه کې ترسره شول غزيہ تکړه عملیات ورسله هغه ترسره شول چې وسلوالو طالبانو پر امنیتی ځواکونو بریدونه وکړل د خوغانی په وینا په ځوابي بریدونو کې د حکومتدان په ګډون د وسلوالو طالبانو د سریختي شل غړی وژل شول او د یارلس نور ټپن شوی دي د والي وایند وايي په ادنخت کې یو اسمیز پولیس هم و جر شوی او دوا سرتیر ټپن شوی دي وسلوالو طالبانو تر اوسه په دیاله څېن دي وی خو پرونیه ادا کړی و چې په خوګیانی اولسوالی کې د ير لس سرتیر وشت په کابل او ولایتونو کې نن 16 شنبدا شورا مراسم ولمنځل شو د کورونې چارو وزارت دفاع وزارت او ملي امنیت ریاست سره زر کسان سره کلیوازي په کابل کې نن د شورا د دا مراسمو د امنیت لپاره ګمرل شیو ولکې گیچه په دغه مراسمو کې ولسم شرغنی لومړي مراسميال دویم مراسميال او شمر نور ولړپړو دولتي چارواکو د کابل پولیسو د دې کې په اجتماع کې د شورا په مراسمو کې غړون کړي وو سورزي راهي سي د شورا مراسمو ل منځلو لپاره په کابل کار کې جدي امنیتی تدابیر نیول شوې دي چې ورسره د ښار بړی هم بدله کړي ده دا کابل پلارو خصوص کې افغان ځواکونه کلک امنیتی تدابیر دا نیولې دي چې لا امنیتی ځواکونه سره د تکیه خانو محافظین هم وسله پر لاس ترلاسه شي او پلتنیکوي لا امنیتی ځواکونه سربېره د کابل ښار په هر واټ او وسلو لارو کې په وسلو ਸੰبال شخصي جامو کې کسان ولاړ دي چې دا شورا مراسم لپاره خپل امنيت نیولې او چیک پاینټونه دي د هیواد پخانی ولسمشره حمید کرزي د ملي مصالحه او شورا تشکل بشپړ دوه هر کله کېږي د کارځي له مطبعه دفتره په خبرشوې اعلامی کې راغلی حامد کرځي د سولې لپاره هڅه د افغانستان د ټولو خلکو ملی واجب پولي اعلامیا کوي په خاني ولسم شربه د سولې لپاره خپل هڅې او کوکه کنه د هیواد وګړې پټوګه جاري وساتې او د ملی مرام ته د رسیدول لپاره به خپل ټول توان وکرو خو په هیڅ حکومتي تشکیل کې به برخه واره خلی د یادونې د 40 ځنډا او نیمکو روسه بل اخر پروند ملی مصالحه ال شورا تشکیل بشپړ او اعلان شو چې د خلکو لپاره هرکلي سرامخه مخ شوې ده